الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. بل حکم دا ابواب البرنا قتال مقاتلة، قاتل يقاتل مقاتلة وقتالا وقتالا وقتالا، دا ټول مصادر راځي. قتال مقاتله یو شی، قتل وجل ته وایي، نو مقاتله جنگ ته وایي، یو بل وجل. جنگ چې دی دا یو ناگزیر ضرورت دی، دا خو کېدی نشي چې دنیا ټوله دنیا دی د چا خبره ومني وي چې هلکه جنګونه به نه کوو. جنگ خو که ته غواړې او که ته نه غواړې خلک به یې کوي. لہذا اسلام په جنگ کې اصلاحات خو وکړو، خو دا یې ونه وی چې جنگ به نه کوئ، ځکه جنگ نه کول د جنگ د مسئلې حل نه دی. جنگ په جنگ کولو باندې د دې مسئله حل کېدی شي، د جنگ په نه کولو باندې د جنگ مسئله نه حل کېږي. چې ته جنگ نه کوې او بل سړی به جنگ کوي، نو په دې نه کولو د جنگ مسئله نه حل کېږي، او په دې حل کېږي چې ته هم جنگ کوې. البته د اسلام د جنگ دپاره اصول دي. جنگ شاهانه جهان غارت گریست، جنگ مومن سنت پیغمبر است. د دنیا بادشاہان لوټماران دي، ډاکوان دي، دا غله دي، دا ډاکماران دي، دې ډاکو لپاره جنگونه کوي، د خلکو په وسایلو باندې او د خلکو په ځمکو د قبضو لپاره جنگونه کوي، انسانان غلامان کوي، د دې لپاره جنگونه کوي. او جنگ مومن سنت پیغمبر است، او مومن چې جنگ کوي نو دا د خپل پیغمبر سنت ادا کوي، د اصلاح لپاره جنگ کوي. نو دا مدینه منوره کې ابتدایي دور و، نو الله تعالی مسلمانانو ته د جهاد خبر وکړه چې جنگ نه به مخ نه اړوئ، ځکه چې ابتدا هغوی کړې ده. تاسو د کلي نه رایستلي، تاسو دلته په آرام باندې نه پرېږدي، تاسو د نیکۍ او د صلاح او د عدل علمبرداران دي، هغوی د ظلم علمبرداران دي، د فساد او د بې حیایۍ علمبرداران دي. لازما به هغوی که تاسو یې نه پرېږدئ تاسو نه پرېږدي، که تاسو یې پرېږدئ خو تاسو نه پرېږدي. دا نشي کېدی، دا ممکنه نه ده چې مسلمان دی د دې حل د سره وباسي چې زه جنګ نه کوم نو ما به څوک پرېږدي. څو پورې چې د دین نه اړولی نه یې د هغې پورې دې نه پرېږدي. ولا یزالون یقاتلونکم حتی یردوکم عن دینکم ان استطاعوا. که ته جنګ نه م کې نو هغه به د دې دپاره جنګ کوي او نه دې پرېږدي چې څو پورې ته د دین نه اړولی نه یې. لہذا د دې مسئلې حل په دې دین باندې د قایم پاتې کېدو لار دا د دې حل دا نه دی چې ته جنګ نه کوم، د دې حل دا دی چې زم د هغه په مقابله کې جنګ کوم. البته دا دی چې زما د جنګ د اسلام د جنګ به څه اصول، او هغه اصول ډېر زیات دي. د ټولو نه غټه غټه خبره خو دا ده چې اول د جنګ مقصد څه دی، څه دپاره اسلام جنګ کوي. نو قرآن مونږ ته وایي لتکون کلمة الله هي العلیا حتی لا تکون فتنة، چې فتنه ختم شي. جنگ د دې دپاره پکار دی چې فتنه ختم شي، د دې دپاره جنگ نه دی پکار چې فتنه شروع شي، چې فتنه راخوره شي. د فتنې د ختمېدو دپاره جنگ پکار دی. فتنه څه ته وایي؟ چې خلک د الله تعالی د بندګۍ نه بندېږي، خلک د سمې لارې نه خلک بندوي. که د شرک او د بېدینۍ او د جاهلیت غلبه شي نو هلته کې به بیا د نیکۍ لارې بندي او د ګناهونو لارې به کلاوي. نو نیکي کول به ګراني او ګناه کول به اساني. دغه ته فتنه وایي. فتنه معنا دا ده چې خلک به په مصیبتونو کې او په تکلیفونو کې واچوي، خلکو ته به د نیکۍ لارې بندوي، خلک به د توحید او د ایمان او د ښو اخلاقو او د حقوقو د ادایګۍ او د عدل او د انصاف دا لارې به خلکو ته بندي. نو دا لارې کلاول پکار دي، او دا خو په خوښه نه کلاویږي. نو اولنۍ خبره خو دا ده چې مقصد د جنګ څه دی. نو د غیر مسلم نه چې تپوسو کې یا د هغه متعلق ګوري تحقیقات کې، نو د هغه د جنگ مقصد صرف ملکونه قبضه کول، انسانان قبضه کول، وسایل قبضه کول، دولت قبضه کول، خپل وچه بدماشي قائمول، خپل فرعونی او خپل خدایي قائمول. دای مطلبي د اسلام د جنگ مقصد چې دی هغه فتنه ختمول، فتنه ختمول، عدل قائمول، انصاف قائمول، حقوق ادایګي او د نیکۍ لارې کولاول، د بدۍ او د بدماشۍ لارې بندول. دا د اسلام د جهاد مقصد دی. نو اولنۍ خبره خو دا. دویم په طریقې کار کې اختلاف دی. د کومو خلکو مقصد چې لوټماري، نو هغه دې ته نه ګوري
چې مخې له سره راځي هغه چې مخې له سره راځي نو ټول وجني لري کوي هغه ښځه نه ګوري ماشوم نه ګوري بوډا نه ګوري ځوان نه ګوري زلمی نه ګوري مزدور نه ګوري غریب نه ګوري جنگي او غیر جنگي نه ګوري مقاتل او غیر مقاتل نه ګوري خو بس هغه یو دهشت خوري یو روب خپل خوري فساد دی هغه کورونو ته اور لګي هغه په پریوتی باندې گزار کوي هغه په ښځه گزار کوي هغه په ماشوم گزار کوي هغه اوبو او چینه دا خرابي او بربادي هغه چې څه وس کېږي نو هغه فساد کوي او چې څه ولا په لاس ورځي بیا چې هغه د هغه د څه خوښه ده نو هغه اختیار دی هغه بیا هلته د خپل خدایۍ یو قسم له تماشه خلکو ته ښیي اسلام کې دا طریقه ده چې نه حدیث کې دا راغلی دی چې ډېرې زیاتې پابندۍ لګولې او دا پابندو خلاصه دا ده چې څوک جنگ نه کوي نو هغه سره به جنگ نه کوي ښځه جنگ نه کوي نو ښځې سره به جنگ نه کوي سپین ږیری دی نو دا جنگ نه کوي د سره به جنگ نه کوي راهب دی ځان له ذکر او اذکار کوي په یو ځای کې ناست دی هغه سره به جنگ نه کوي ماشوم به نه وژني اور به نه لګي پوهېږې په خبره باندې د خلکو د عام د خوراک د استعمال اوبو داسې دي ولا تعور الماء هغه به ولا اوبه به ولا نه خړی پای کې به ولا زهر نه اچوي هغه به بندی نه نو دا هغه پابندۍ دي چې تاسو سره څوک جنګېږي نو هغې سره جنګېږي نو په دې جنگ په دې دوران کې هم څه اصول دي د هغې پابندي او د هغې خیال ساتل دي او د جنگ څه مقاصد هم دي اسلام باندې خلک اعتراض کوي چې په دې کې جنگ دی نو اسلام کې جنگ دی خو اسلام کې جنگ د کوم مقصد دپاره دی بیا دا چې اسلام دا څومره جنگونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د څومره جنگونه وشو نو تقریبا 1000 خواوشا لګبګ څه کسان 1100 لګبګ دومره کسان پکې مړه د دواړو طرفونو لیکن اصلاح څومره رااله په څومره علاقه باندې عدل او انصاف قائم شو په دې موجوده زمانه کې چې کوم جنگونه دي په دې کې خلک څومره مري او عدل او انصاف چاته ملاو شي په جنگ عظیم اول کې څومره کسان باندې 1,31,00,000 کسان په جنگ عظیم اول کې مړه شپږ کاله جنگ بیا 20 کاله بعد چې کوم بل جنگ عظیم راغی پای کې د مرګونو تعداد څومره دا خو د اولنی جنگ عظیم چې برطانیې کوم رپورټ پیش کړی 1,31,00,000 نو 1,31,00,000 کسان تا په شپږ کاله کې مړه کړو نو ګټه یې سمه وکړه ته ما ته ګټه وښایه د دې په نتیجه کې چې کوم ریټرن او کومه فایده دې ملاو کړه فایده وښایه فایده عالم ته دنیا دا خو عالمي جنګ د دې عالمي جنگ په نتیجه کې عالم ته څه فایده وشو د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم دا هغه جنگونو په نتیجه کې اگر چې هغه جنگونه هم هغوی شروع کړي وهم بدؤوکم اول مره ته چې څوک د کور وباسي د کلي نه وباسي د هغه د مرګ بندوبست وکړي بلکې مرګ خو تا خو پیغمبر علیه الصلاة والسلام د مرګ منصوبه خو جوړه کړې وه خو دا بله خبره ده چې په دې کې کامیاب نه شو څوک کامیاب نه شي نو دا خو جدا خبره منصوبه خو دې جوړه کړې وه د مکې باشندګان او د مکې غوندې کلي نه بل کلی لا یو دی د هغې نه ایستل هم یو خبره ده هم ډېر غلط کار دی خو د مکې غوندې کلي نه خلک ایستل چې هغه حرم دی پای کې خو ظالمانو په د شرک په زمانه کې هم څوک په چا لاس نه اوچتي او دوی پکې په پیغمبر لاس اوچتو دوی پکې په دې مظلومه سمیه رضی الله تعالی عنها یو زنانه ده په هغې باندې پکې د ظالم ابو لهب ابو جهل لاس اوچت نو دا بنیادي طور باندې دا ډېر لوی ظلم د دې د ابتدا کړی و د دې خو بغیر د دې نه بل علاج خو د دې هر څه باوجود چې نبي علیه الصلاة والسلام څومره جنګونه وکړو 27 یا 28 غزوات 47 48 ټول سریې او ټول مهمونه په دې ټولو مهمونو کې څومره علاقه قبضه شو ټوله جزیرة العرب په قبضه کې رااله او 1000 نه والا د 1100 پورې کسان پکې مړه دي د دواړو طرفونو نه او امن پکې څومره راغی عدل څومره راغی انصاف څومره راغی رورولي او مینه او محبت څومره راغی اخلاقي سبق خلکو څومره حاصل کړ د جهالت نه خلک څومره راووتل علم او پوهه خلکو څومره حاصله کړه نو دې ته خو ګوره که نه چې د دغې 1100 کسانو د مرګ په نتیجه کې د دنیا ته څومره فایده وشوه تر نن ورځې پورې دنیا ته څومره فایده ده او ستا د جنګونو په نتیجه کې دنیا ته څومره نقصان وشو څومره تباهي وشوه څومره خلک اپاهت شو څومره خلک ګوډ شو شل شو ړانده شو بېروزګاره شو زخمیان شو خودکشیانې پکې وشوې کورونه څومره روان شو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې څومره کورونه روان مکه معظمه فتح کړې دا ډېره لویه فتح وه دا معمولی فتح نه وه هغه خلکو چې په پیغمبر علیه السلام څومره ظلم کړی و هغې چې مکه معظمه فتح کړه پای کې څه چل شو د 17 کسانو په باره کې نبي علیه السلام ویلي چې دا به وجني پای کې صرف 4 کسان مړه کړو باقي لاړه خبره ختمه اچھا توبې ویستې مسلمانان شو
نو دا خبره چې دا موازنه لګه پکار ده. ته خو د یو طرف ته ګورې چې په اسلام کې جهاد دی او جنگ دی پکې، خو دې ته نه ګورې چې اسلام کې چې د جنگ کوم مقاصد دي هغه څنګه دي او چې اسلام کې د جنگ کوم اصول دي هغه څنګه دي. نو دې دوه خبرو باندې به غور کې. بیا دې ته هم ګوره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم همیشه د پاره دا کوشش کوي. حاجی ډېر ځله داسې شوي دی چې دشمن د زغلولو پورې اکتفا کړې ده. مدینه منوره کې داسې وشوله چې په مدینه منورې په څاروو باندې خلکو حمله وکړه. نبی علیه الصلوة والسلام پسې سره د مرګورو نه روان شو. حاجی او سلمہ بن اکوا رضی الله تعالی عنہ دا نور صحابه کرام پکې دي. خو نبی علیه الصلوة والسلام په دې څاروو باندې په مدینه منوره کې چا حمله کړې و نو نبی علیه السلام صرف د هغې په زغلولو اکتفا وکړو چې ویې زغلول. حال دا دی چې که سر ته خبره رسولی نو اخره پورې خبره رسولی شو. او بعض صحابه کرام ووایي چې یاره مونږ پسې ورځو. نبی علیه السلام بې بس ټېرې پرېږدې راځئ چې واپس راځئ. یعنی کوشش دا کړی دی چې په کوم وخت کې ضرورت نه وي نو هغه وخت کې جنګ نه دی کړی. چې په کوم وخت کې د سړي د مرګ ضرورت ډېر زیات اشد نه دی نو هغه وخت کې سړی نه دی وجلی. دغه بدر دی په هغې کې د اویا کسان د الله تعالی خوښه وه چې دا دی وجلي شوي دي. او وروستو بیا حکم هم راغی. الله تعالی په نبي علیه السلام ملامت هم کړو چې پکار دی دا خلک تا وجلي وي، لیکن نبی علیه الصلوة والسلام مړه نه کړو. یعنی یو طرف ته چې ګورې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناگزیر حالت نه بغیر، د انتهایی ناگزیر حالت نه بغیر وجل نه دي کړي. خو چې بیا بغیر د وجلو نه کار نه کېږي نو هغه بیا وجل. او دته د اوسه پورې دا خبره بده ښکاري چې بنو نذیر بنو قریظه وجلي دي. بنو نذیر جلا وطن کړي دي، بنو قریظه وجلي دي. نو دا چې هغه ګور هغه دوی جلا وطن کړو نو هغه نه وایي چې هغه هم د وجلو هغه جلا وطن کړي دي. دوه قبیلې د بنو قینقاع او د بنو نذیر هغه دوه قبیلې دا د وجلو. نو چې دی ونه وجل نو په تاریخ کې اډو دا څوک وایي نه چې ګوره د وجلو قابل ومړی نه کړو. خو چې کوم د وجلو قابل ومړی کړو ټولې دنیا وایي چې دا د وجلو قابل دي. او فیصله حضرت سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه وکړه چې هغې مقرر کړی حکم. نو په هغې پسې پروپیګنډه روانه ده وایي دی یې مړه کړو. نو غلبیل را پاسې کوزې ته وایي په تا کې دوه سوري دي. نو دا خو د پیغور خبره خو ستا دپاره ده چې تا دپاره اصول څه دي. تا چې په ناګاساکي او په هیروشیما یې ټمبم واچو نو د دې څه جواز دا دا وایه که نه. خو د دنیا وایه چې هلکه د امریکا غیر تهذیب یافته دي، د امریکایان بې تهذیبه دي، دا بې سړیتوبه دي. ته وګوره ورته دا څنګه بې سړیتوبه یې کار وکړو. نو ودې وایي که نه دنیا دا اوس پر افغانستان باندې او پر عراق باندې چې دا راغلي د دې څه ثبوت دی؟ د دې څه ثبوت دی؟ ولې دا د 9/11 کار دا دی کړی، دا خو د یهودیانو کړی. نو یهودیانو ته غږ هم نه کوي. د 9/11 داسې څه ډرامه وه دا ټوله یهودیانو کړې وه. نو یهودیانو ته خو څوک غږ هم نه کوي. په دې خو تقریبا نن بچې په دې پوهېږي. په مغرب کې په دې باندې باقاعده فلمونه جوړ شوي دي، کتابونه به لیکلي شوي دي چې دا د 9/11 دا واقعه دا د یهودیانو کړې ده. نو یهودیانو ته غږ نه کوي او راځي په بېګناه خلکو باندې بمونه رااچوي. نو دا کوم سړیتوب دی؟ هلته خلک په خادۍ کې اخته وي، چېرته کله خلک ځان له جومات ته ځي، کله څه کوي ډزه په هغې باندې بمونه. نو د دې څه جواز دی؟ ته زما خبره پرېږده، ته مخکې د خپلې خبرې خبره وکړه. بیا دا چې انصاف څه ته وایي، عدل څه ته وایي. حاجي نو دې باندې به هم یو دوه خبرې وکړو چې مسلمانانو اختیار راغلی دی نو هغوی په دنیا کې څه کړي دي، او چې د غیر مسلمو اختیار راغلی دی نو هغوی په دنیا کې څه کړي دي. فریډرک دوم د جرمني یو حکمران، فریډرک هغه د جرمني سره په خوا کې یو علاقه وه، په هغې باندې قبضه لګوله او په هغې باندې حمله کوله. د هغه د فوج یو جرنیل ورته وویې چې یاره جي څه جواز پکار دی چې موږ په دې علاقه باندې قبضه لګوو او فوج کشي پې کوو. نو هغه فوج کشۍ له څه جواز پکار دی. نو فریډرک ورته وایي، او دا په دنیا کې د دې خلکو پرې تندو دا خبره لیکلې شوې. فریډرک دوم ورته وایي چې داسې چل دی چې موږ به اول دا ملک قبضه کړو، او چې کله موږ قبضه کړو که نه نو دومره هوښیاران خلک به را پیدا شي چې تا ته او ما ته به هغه وجه معلومې نه، هغې به وایي چې دا بالکل صحیح کار یې کړی. وایي فتح اول پکار ده. دا خبرې سره به وروسته ګورو، دا به دنیا خلک را پیدا شي، هغه به وایي چې وایي خلک د فاتحینو ملګري، خو ته فتح وکړه چې شکست ونه خورې. نور په قومونو باندې ورځه او چې فتح وکړه چې شکست ونه خورې، بیا به دنیا تا دپاره د جواز دلایل وایي. نو یو طرف ته دا دنیا ده. او د دې خو بې شمېره مثالونه دي. زه به تا ته څو مثالونه ویم. د فلسطین مسله ده. د فلسطین په مسله کې څه معاهده شوې وه د برطانیې سره په 1917 کې. بیا د هغې نه پس چې چلو شو
او اوس داسې چل کېږي. دا یهودیان چې راغلي څه معاهدې وې، دا په دې کشمیر باندې چې دا هندوان راغلي وو هغه وخت کې څه معاهدې وې، دا اقوام متحده څه قراردادونه، دا قراردادونه څه چل شو، د فلسطین په باره کې چې کوم قراردادونه د هغې په باره کې څه چل شو، د کشمیر په باره کې چې کوم قراردادونه د هغې متعلق څه چل شو. دنیا څه کوي؟ د معاهدو پابندي نشته، د وعدې پابندي نشته، عدل نشته، انصاف نشته. مسلمانانو څه کړي دي؟ نه یو مثال ورته د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه بې شمېره د موږ سره خو مثالونه د زرګونو نه زیات دي. حضرت عمر رضی الله عنه په زمانه کې یو لوی بادشاه د غسان یو بادشاه جبله بن ایهم راغلی دی مسلمان شوی جبله، او بیا چې د حرم شریف نه تاویږي په بیت الله نه، نو په دې لنګ باندې یو غریب سړي خپه ایښودی ده، دی ولا راګرځېدلی یو څپېړه یې تېستې ده. نو هغه خو ته څپېړه نه دی ایستلې، یو سیدې یې راوستلی. حضرت عمر رضی الله عنه ته یې ویل چې امیر المؤمنین هغه هم په حج کې و، عمر رضی الله تعالی عنه هم په حج کې و، په هغه وخت کې هم په طواف کې. هغه ته یې ویل چې امیر المؤمنین دې سړي زما نه څپېړه ویست. هغه ته یې ولې ته څپېړه ویې؟ ته زما په لنګ خپه کېښوده وې، دا د په لنګ خپه کېښوده، نو څپېړه ایستل پکې خو په طواف دی ګڼه وخت په پکې کېښودی شو. ستا په لنګ پسې خدای دلته نه و راغلی، دی خو طواف نه راغلی که نه، دا د کلي نه راغلی بیا د په لنګ خپه کېدم. وی اوس پسې چل کېږي. حضرت عمر رضی الله عنه اوس به دا چل کېږي چې یا به دا سړی رضا کې او یا به هم دغسې څپېړه دی ستا نه وباسي، یو څپېړه ته به ټینګېږي. هغه وی ملک او نواب او بادشاه او د داسې غریب سړي څپېړه، وی دا خو بازاري سړی دی، زه نواب یم. هغه وی الاسلام سوا بینکما، اسلام ستاسو دواړه برابر کړي، تم کلمه وی مسلمان یو دیم کلمه وی مسلمان دی. الاسلام سوا بینکم، ستاسو په منځ کې اسلام روغوالی یو شانوالی راوست، بس یو شان شو. وی ښځه نو ماله مهلت راکړه، زه به یوه شپه پکې سوچ وکړم. بالکل پکې سوچ وکړم. وی خبره به همدای وی خبره به همدای، یا به دا سړی رضا کې او یا به څپېړې ته ټینګېږي. هغه د شپې چې کومه مهلت غوښتې او په هغه شپه کې دوه خپلې کړې او دوی پردی کړې او لاړ بېرته وتښتېد او بېرته کافر شو، عیسایي شو. ما په تاریخ کې دا لوستي دي، پوهېږې په خبره. یو صحابي هلته تللی دی، اوږده قصه ده، پوهېږې په خبره. هغه پکې هلته څه شعرونه بیرونه مته ویلي دي. تنصرت الاشراف من اجل لطمة وما كان فيها لو صبرت لها ضرره. وایي د یوې څپېړې د وجې نه یو عزتمن سړی وم او بېرته کافر شوم، او که دې څپېړې ته ټینګ شوی وی نو ډېر نقصان پکې نه و، خو دا کفر ډېر ناکاره شی دی، بېرته مې کافر. پوهېږې په خبره. او بیا هغه صحابي وی چې د نبي علیه صلات وسلام نوم اخېسته، نو ده به ورسره صلی الله علیه وسلم وی. والله اعلم چې په زړه کې دننه مسلمان و که نه و، اب الله تعالی ته پته. خو حضرت عمر رضی الله عنه وی چې واپس ځې نو ځه او د مرتد سزا به هم دله بیا درکړم. دا اوسه پورې څپېړه وه او اوس که مې د باندې وس وشو نو اوس دې وژنم، پرېږدم دې نو. خو دا ده چې دا نشم برداشت کولی چې یو مسلمان له ته څپېړه ورکې. دا اسلام خو د دې دپاره راغلی دی چې دا غریبانان د دې څپېړو نه بچ کړي. دا چې دا څوک ځان ته د خدایۍ نشی په دماغو کې، د هغې نه د خدایۍ دا نشه وباسي او چې زه دا انصاف ونه کړم نو څوک به یې وکړي. ته مرتد کېږې نو مرتد شوي. خو څپېړه ګوره، یو سړی په څپېړه باندې هغه ته نه معاف کوي او هغه ځي کافر کېږي بېرته. پوهېږې په خبره. یو دا مثال. د دې نه ډېر زیات ناشنا مثال یو بل دی. پوهېږې په خبره باندې. حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله چې دا پنځم خلیفه راشد دی، د ده په زمانه کې قتیبه بن مسلم الباهلي چې دا مشهور فاتح دی، قتیبه بن مسلم دا د چین فاتح چین دی، دا سینکیانګ او دا علاقې کاشغر دا علاقې دا دې خوا چې تا ته د ترکستان څومره وطنونه ښکاري دا ټول قتیبه فتح کړي دي رضی الله تعالی عنه رحمه الله. دا قتیبه بن مسلم دی او د سمرقند په دې ښار باندې ورغلی دی. دا بخارا او سمرقند چې ورته وایي. سمرقند دا یو ښار دی، په دې ښار باندې د فوجونه اچانک وروسته، او چې اچانک فوجونه وروسته نو هغې خلکو وار خطا شو او د سره بس بالکل جګړې ته جوړ نه شو او د ملک قبضه کړ. چې د ملک قبضه کړ او دا ښار یې قبضه کړ، د دې سمرقند دا باشندگان چې مشرکان دې یو وفد جوړ کړو او راله حضرت عمر ابن عبدالعزیز. عمر ابن عبدالعزیز ته وی چې ستاسو په اسلام کې طریقه دا ده چې په یو قلعه باندې په قلعه باندې په یو وطن باندې ورځئ نو تاسو به هغې له مخکې انذار ورکوئ، دمکي به ورله ورکړئ. دا به ورته ووایه چې یا مسلمانان شئ، یا ټکس ورکې او جزیه ورکې، اسلامي حکومت قبول کې، او یا جنگ ته تیار شئ. نو که هغې وی چې مسلمانېږو نو بیا ټیک ده، که هغې وی چې موږ جزیه درکوو نو ټیک ده، که دا یې نه وي او د دې نه انکار وکړو نو بیا به ورته تاسو وایه چې بیا جنگ ته تیار شئ. وی چې دا طریقه د اسلام ده. وی حضرت عمر ابن عبدالعزیز ورته وی دا د اسلام طریقه ده.
وستا جرنیل چې په موږ پسې راغلی نو هغه خو موږ ته د دې خبره ذکر نه دی کړی موږ چې د ځانه خبرېدو رایخېدو سترګې منګلې نو بس فوجونه ته موږ په کوڅو کې ولاړ نو دا خو د اسلام خلاف دا ملک فتح کړی دی لہذا زمونږ دا درخواست دی چې دا فوجونه دې ستا واپس لاړ شي داسې څوک ویلی شي داسې خبره یو کافر یو بل دین والا سړی دی یو داسې حکمران چې د عمر بن عبدالعزیز غوندې حکمران دی او د فاتح دی د قتیبه بن مسلم غوندې جرنیلان لري هغلته او د طارق بن زیاد غوندې جرنیلان لري د طارق غوندې او د قتیبه بن مسلم غوندې جرنیلان لري او د موسی بن نصیر غوندې نو داسې خلکو په مخ کې څوک داسې خبرې کولی شي او غیر مسلم حضرت عمر بن عبدالعزیز د عراق گورنر ته ولیکو د عراق گورنر ته خط ولیکو چې د دې خلکو خبره واوره او د دې په منځ کې فیصله وکړه قاضي ولا مقرر کړه چې قاضي فیصله وکړي د عراق گورنر چې په هغه زمانه کې هر څوک هغه ورله یو سړی مقرر کړ جميع ابن حاضر الباجي رحمه الله دا یو قاضي دی جميع ابن حاضر دا جميع ابن حاضر قاضي دی د تیوی ویته د دې خلکو او د دې جرنیل په منځ کې دا د ټول دنیا د مسلمان جانو جرنیل دی د د مشرقي او د شمالي علاقې دي د دې ټولو شمالي علاقو جرنیل او فاتح جرنیل دی چرته ډو سره شکست خوړلی نه دی چین غوندې خلکو له چینیانو له شکست ورکړی دی هغه جرنیل راوستو دا جميع ابن حاضر کېناست او هغه مشرکان هم راله کېناست د سمرقند او دا جرنیل هم کېنو یعنی گویا که دې ته اندازه ولګه جرنیل د نورو فوجونو خو هغه راغی د قاضي په عدالت کې کېناست اسلام داسې کار کوي د اسلام دا کارنامې جرنیل دا نه وایي چې زه څوک یم او قاضي صاحب ته څوک یې ته پرېږده سړی دا ستا کارونه نه دي لا چې د چا سره توره او د چا سره فوجونه په دې هغه پوهېږي ته پې نه پوهېږي دا نه وایي او راغی هلته په عدالت کې کېناست او جمعه د هغه سړي خبر جمعه ابن حاضر د هغه خلکو خبر وایي تاسو څه وایي وایي چې جی بس دا خبره ده مونږ امیر المؤمنین ته هم خبره کړې ده او د فوجونو دا جرنیل چې دی دیو په مونږ باندې راغلی دي مونږ ته مخکې نه وارننګ نه دی راکړی مونږ ته دا نه دی ویلي چې مسلمانېږئ که نه مونږ ته دا نه دی ویلي چې جزیه او اسلامي حکومت منئ که نه منئ خو سیده را باندې راغلل او ملک یې رانه قبضه قلاګانې قبضه کړې ملک یې قبضه کړ وطن او ښار یې قبضه کړ هغه جرنیل ته وایي ته څه وایي واقعي دا کار خو ما کړی دی ما تا ورته ویلي دي چې وایي چې نه ما نه دي ویلي بس لنډه خبره وه تاریخونه پکې نو فیصله یې وکړله قاضي جميع ابن حاضر فیصله وکړه جرنیل ته یې وایي چې جرنیل صاحب اوس به لاړ شي او د خپلو فوجیانو ته به دوی وایي چې بسترې راګول کړي او دا ښار دې ته پرېږدي او دا ښار به ترې نه پرېږدي دا به ترې خالي کړي او چې ښار ترې خالي کړي واپس به خپلو هغه مورچو له لاړ شي چې دې ښار د قبضه کولو نه مخکې ستا مورچې کمې وي ته به خپل هغه پوزیشن له لاړ شي او د هغې نه بعد به بیا دې ته ووایي چې اوس اسلام راوړئ او کنه ټیکس ورکوي او که جنگ ته تیاری کوي او دې ته به موقع ورکړي چې دې په هغه موقع کې خپلې مورچې سنبال کړي دومره موقع به دوی له ورکړي داسې په یو ورځ کې به دا کار نه کوي دومره موقع به دې د سمرقند خلکو له ورکړي چې دې په هغه موقع کې خپلې مورچې بېرته قبضه کړي او خپلو مورچو ته وخېږي چې ستا سره بالکل مساوي په مساوي نو دا یې نه بعد به ورته خبره وکړي هغه وی صحیح ده بس فیصله په دې دوا وشوه جرنیل صاحب لاړ قتیبه او په سمرقند کې په ښار کې خپلو فوجیانو ته اعلان وکړو چې زه واپس راځئ خلک چې کله د سمرقند باشندگانو چې کله وکتل چې دا واقعي ده خلک خو روان دي او رښتیا وایي او دومره فیصله ګوره موږ مشرکان یو موږ بېدینه یو زموږ خبرې له دومره اهمیت هم ورکړو امیر المؤمنین او بیا فیصله وکړه او فیصله کې د خپل جرنیل او زموږ خلک او مشران سپین ږیري چې تلي د یو شان ته کېنول او داسې د عدل او د انصاف فیصله یې وکړه هغې ته ویې نه نه بس زه یم بس موږ نور څه مونږ هم تاسو خوښ یې راځئ به دې بس مونږ ته دا پته ولګېده چې تاسو د دې خبرې حق لرئ اوس دې ته سوچ وکړه چې بیا د هغې نه بعد پوهېږې په خبره باندې هغه خلک بیا ټول راله او مسلمانان شول فتوح البلدان د علامه بلازوري دا قصه نقل کړې فتوح البلدان د علامه بلازوري او هغه خلک بیا راله او شي د مسلمانان وایي چې مونږ وکتو چې اسلام څه ته نو زه ته داسې مثال پیدا کا صلاح الدین ایوبی فلسطین قبضه کړی او نو څنګه چلې وکړو 1187 کې غالبا 1187 عیسوي صلاح الدین ایوبی رحمه الله فلسطین قبضه کړو نو چې هلته په فلسطین خواوشا کې د یورپ نه کوم خاندانونه راغلي و نو هغې ته ویې دلته اوسېږه که خپلو وطنونو ته ځئ نو هغې ویې موږ یورپ ته ځو نو صلاح الدین ایوبی په خپله رخصت کړو او د سامان د سفر سامان یې موله ورکړو
وی چې زین خپل وطنونو ته زین دا والي د لارو توخه وایي په خبره دا والي د خپل لارې د سفر سامان انتظام د سوي د لوکم لیکن چې کله بیا دا غینه مخ کې دی فلسطینیانو د عیسایانو د فلسطین قبضه کړي او نسم چلو او چې بیا په 1917 کې قبضه کړي نسم چلو او چې بیا دا غینه بعد په 47 48 کې چې دا اسرائیل جوړېدنه بیا سم چلو او تر اوسه پورې څنګه چل دی مسلمان سره څه کوي نو د فتح نه بعد مسلمان څه کوي او د فتح نه بعد غیر مسلم څه کوي دا خو سپینه ډاګه خبره ده دا خو کلاو کتاب دی دا خو سپینه رڼا ورځ ده نور په شان دي په ډاګه خبرې دي نو بیا ته څنګه په اسلام باندې اعتراض کوي چې اسلام کې غزا ده او جهاد ده اسلام کې غزا او جهاد ده خو د څه لپاره ده بیا د هغې په نتیجه کې څنګه چلي د هغې په نتیجه کې کم خلک راځي او خلک څه کردار ادا کوي او ستا د جنګ په نتیجه کې کم خلک راځي او څه کردار ادا کوي دا موږ په سپین کې هم کتلي دي په سپین کې موږ کتلي دي په سپین کې مسلمانانو حکومتونو یهودیانو هلته پناه اخسته یهودیان به د ټول یورپ نه راتله او په سپین کې به پناه په غرناطه کې به پناه اخسته او چې کله بیا په غرناطه باندې عیسایان ورله فردیناند او ازابیلا چې ورله نو بیا هلته څه چلو نو بیا څه چلو بیا تاریخ ګورو نو بیا هغه څه چې سړی ویلی نشي انسانیت پې اوس هم شرمېږي انکویزیشن چې هغه د هغې مذهبي عدالتونه وو هغه انکویزیشن کې بیا څه کېدو نو په هغې اوس هم انسانیت شرمېږي په لکونو خلک دا د انکویزیشن دی عدالتونو دی وجلي دي پوهېږې په خبره باندې بر ناحقه وجلي هلته خبره نه وه خبره به دې نه شوه کولی پوهېږې په خبره باندې د خپلې ښځې په باره کې به سړي خبره نه شوه کولی په سړي باندې به ښځې ته ویې ته به ګواهي وکړه ښځې به په سړي ګواهي کولی چې دا جاسوس دی او نه به و جاسوس که نه وې تا وژني او سړي به په ښځې ګواهي کوله پلار به په زوی کوله زوی به په پلار کوله نو هلته چې بیا په انکویزیشن کې هغې څومره خلک وژلي دي او څومره ظلم یې کړی دی نو دا خو نن هم په دنیا کې شته دی سپینش انکویزیشن یو کتاب دی په انګریزي کې پته نشته ماته اردو کې ترجمه شوې ده که نه ده شوې خو ما د هغې یو حواله چېرته لوستې ده نو هغه کتاب ګوره چې اوس هم په دې موجوده زمانه کې چې خلکو لیکلي چې په سپین کې خلکو څه کړي هلته د مسلمانانو سره څه کړي نو تم فاتح وې تا هم دنیا فتح کړې ده ملکونه دې فتح کړي خو تا د فتح نه بعد کم کردار دی هغه هم دنیا ته معلوم دی مسلمان هم فاتح و مسلمان هم فتح کړې ده اسلام هم فتح کړې ده خو ته به په ما پسې د بادشاهانو خبره نه حسابې خلافت مثال زه ځکه ورکوم چې خلافت د اسلام ذمهوار عمر ابن عبدالعزیز څه کړي چې د اسلام زیم نن وکیل یم زیم نن ذمهوار یم زه ویم چې هغه څه کړي ما نه تپوس وکړه عمر فاروق څه کړي زه ما نه تپوس وکړه ابوبکر صدیق او عمر فاروق او عثمان غنی او حضرت علی رضی الله عنهم اجمعین چې څه کړي دي نو زه دله جواب در کوم زه ذمهوار یم داسې ده لکه چې ما کړي خو ما ته به ملوکان به راته نه یادې هغه بادشاهان چې هغه څه دي خاندانی بادشاهان دي او هغه نو مامون به م راته نه یادې او بل به م راته نه یادې او بل به م راته نه یادې معتصم او مستعصم به م راته نه یادې خم کړي او بد م کړي اسلام د هغې ذمهوار نه دی د هر بادشاه چې د اسلام په نوم یې حکمراني کړې د هغې اسلام ذمهوار نه دی اسلام چې د چا ذمهوار دی نو د هغې خبره به ده اسلام د سړي عمل ته نه وایي د اسلام مطابق د چا عمل دی نو هغه ټیک ده د هغې زه ذمهوار یم خو چې د اسلام مطابق د چا عمل نه دی نو د هغې هغه ذمهوار دی که ته ما ته وایي چې دی غلط کړي ویم چې ته م وایې غلطي کړي زه م ویم چې غلطي کړي هغه پسې به ته م وایې چې غلطي کړي د اسلام مسلمان یې کړي غلط کار یې کړی خو اسلام چې کوم د کوم شي ذمهوار دی نو دا خبره کوه زه د اسلام نمایندګي کوم زه د سړي نمایندګي نه کوم ها چې د اسلام څوک نمایندګي نو د هغې وکالت به کوم ځکه چې هغه د اسلام نمایندګي کړي د خلفای راشدینو وکالت به ځکه کوم چې هغه د اسلام نمایندګان خبره د اسلام نو ته په دې دواړو کې توازن وکړه او بیا ووایه یاره جي اسلام جنګونه کوي نو اسلام جنګونه کوي او اسلام داسې نه وایي خلکو ته نه وایي چې بس سم خلک به د باندې خپې ږدي ها جي او تاسو ته سټونه وغځوئ دا ته به دا تعلیم یې زه نه او دا د مولانا مودودي رحمه الله کمال دی چې په کومه زمانه کې د جهاد په نوم خلک شرمېدل نو مولانا مودودي د 23 سال په عمر کې الجهاد فی الاسلام ولیکو او علامه اقبال چې وکړه نو هغه وایي چې واقعي خبره ده چې د اسلام د قانون صلح جنگ په موضوع باندې داسې کتاب په دنیا کې نه دی لیکلی شوی او زه په دې حیران یم چې د اوسه پورې د دې د انګریزۍ ترجمه ولې ونه شوه پوهېږې په خبره باندې دا هم څه ډېر لوی پټه خبره ده خو والله عالم کنی نو په کار خو دا وه چې دا د نن نه 20 کاله مخکې د دې په انګریزۍ کې ترجمه شوې یورپیانو ته تللی وی چې جنګ څه ته وایي جهاد څه ته وایي په اسلام کې خو تر نننۍ ورځې پورې دا ترجمه ونه شوه نو دا مې د خپلو خلکو نه ګیله ده چې مولانا مودودي د قبر نه راپاشي نو انګریزانو ته د دې ترجمه وکړي نو ته به څه کوې
پوهېږې په خبره باندې ته دا دومره لوی لوی ادارې دي د څه دپاره دي نو دا د اوسه پورې چا ونه کړه او دا ډېر لوی قرض دی چې دا پاتې دی وقاتلو فی سبیل الله او جنګېږئ د الله د دین د غلبې دپاره الذین دا کسانو سره یقاتلونکم چې تاسو سره جنګېږي ولا تعتدوا او زیاتې مه کوئ چې څوک نه جنګېږي هغه مه وژنئ کورونه مه روانوئ اور مه لګوئ هسې بې ځایه تباهي بربادي مه کوئ جنګي قیدیان مه وژنئ جنګي قیدیان هم عام طور باندې وژن دي الا د بعضې کسان دا نه ده چې بس خو چې د مخې له راغله نو صلح هم ورسره وکړه دې بدبختو به ورته وي چې وسله واچوئ او موږ به درته څه نه وایو چې وسله بیا واچوله چې بیا پرې فلسطین کې څه تاریخ چې ګورې څه شی چې کړي دي عقل خوځېږي بالکل ای ظالمانو تاسو خو وایي چې وسله واچوئ څه به درته نه وایو او چې وسله پې واچوله او بیا پې شروع کړو یو ماشوم زنانه ماشوم بوډا چې یو ژوندی سړی بیا نه دی پرېښودی نو تاسو خو زناور یا ځنګلي نو ځنګلي زناور له راپاسي او انسان ته وایي چې ته داسې دا زناور دا یورپیان دا صلیبي جنګونه چې به ورته وایي دا صلیبي جنګونو کې چې دې څه کړي نو دا تاریخونه بیا ګوره ولا تعتدوا تجاوز او زیاتې مه کوئ ان الله لا يحب المعتدين بېشکه الله تعالی نه خوښوي زیاتې کوونکي واقتلوهم او وژنئ دا کافران حیث ثقفتموهم چې کوم ځای کې وی بیا مومئ واخرجوهم او ویې باسئ من حیث اخرجوکم چې د کوم ځای نه تاسو رایستلي یې نو تاسو چې رایستلي یې د هغه ځای نه تاسو هم وباسئ ته د افغانستان نه او د عراق نه او د جوناګړ نه او د کشمیر نه او د حیدرآباد نه او د کومو کومو د دې څومره ملکونه د اسلام دي چې ته تیستی ته خو د فلسطین نه هم رایستی او ته خو د سپین نه هم رایستی ته خو د سیسلی نه هم رایستی د فرانس ډېره لویه علاقه سیسلی د اټلي ډېره لویه علاقه پوهېږې په خبره دا بلغراد چې ورته وایي دا بلغاریا دا بوسنیا او دا المانیا دا علاقه دا په دې ټول باندې مسلمانانو حکومت نه دی کړی دا خو د مسلمانانو زیر نګیل وي دا علاقه دا واخرجوهم من حيث اخرجوكم او وی باسه د کوم ځای نه چې تاسو ایستلې والفتنه اشد من القتل او فتنه چې غلبه د شرک دا ډیره سخته خبره ده د قتل نه یو طرف ته قتل له او بل طرف ته د شرک غلبه ده فتنه نه مراد څه ده چې شرک غالب جاهلیت غالب په دنیا باندې د جاهلیت حکمرانی نو دا هغه چې سکی نو دا د قتل نه غټه ګناه ده هغه سړی یو ګوره چې په جنګ کې خو به سړی یو ځل مړ شي او هغه درغه شل زله وجني هغه بے عزت کوي هغه بے حیا کوي هغه ضمیر په ضمیر فروشي باندې ضمیر فروشي د چاپلوسي د بے غیرتۍ تعلیم ولا ور کوي د غلام ذهن ولا جوړي نو دغه د غلام ذهن نه مرګ خله دا دې چې په کم تربیت په کمنده د شرک غلبه جاهلیت چې په دنیا غالب دی او دا جاهلیت چې خلکو لکم سبق ور کوي تاسو ته پته ده کنه په دې مغرب کې او په دې یورپ کې مسلمانانو لکم سبق ورکړی دی یو مسلمان رور او خور به رواني او دا رور به رواني او دا خور به بل به 2 کسان رکان راشي پر خور پور به ونخلي نو هغه رور نه به چاته پوسو کو چې دا ولې وای اټ از هر اون بزنس دا خپل کاروبار دی نو په څه وکم نو دا د ته ژوند وای دا خپل کاروبار دی خزه به د نکاح کړي خزه یو هغه بزیل ته په هوټلو کې به د چا سره او د چا سره لسرو دی او شلرو دی او کم ځای ته بزي او کم ځای ته بزي او که تاسو ته وکړي دا تهذیب دی دا خپل ذاتی کار دی دا اون بزنس دا خپل ذاتی معامله ده ذاتی نو دا انسان دا ولې دا تربیت ول چا ورکو دا تربیت ول د جاهلیت ورکو نو د دې نه مرګ خو د دې نه مرګ دا انسانیت دی د انسان نه څه جوړ کړو په دې د انسانانو ولته د صورتحال لکه صفا دلته د سپو چې کوم صورتحال دا پیژنې کنه دلته چې د سپي څنګه صورتحال او د خروج څنګه صورتحال دغه صورتحال دلته د انسانانو نو تاخذ د انسان سپي او خرج او کدا غینه د پښلان دراواچو نو والفتنه اشد من الذين خو وجل خو الذين خو دا وجل ویدات خو په یو وخت مړو تا چې دا کم شی د په دماغ کې ورواچو تا چې دا کم تهذیب دغلته جوړ کو تا چې دا کم ضابطه او کم قانون او کم قاعده دغلته جوړ کړه تا چې د خلکو د تربیت او تعلیم په کم انداز کو نو د دینه خو مرګ سل زره خده مرګ سل زره خده والفتنه اشد من القتل تا په خلکو باندې دا لارې بندې کړې د سړی توپ د انسانیت د انسانانو له ساروي او زناور جوړ نو د دینه خو مرګ خو نو که یو څوک څه وجلې شي او دا غي په نتیجه کې د باقی خلق نو انسانیت لارې برابر شي نو دا ته ګناه کوي او چې هر سړی د ورځ سلسل زل دا غیرت مري او دا ایمان او حیا مري او هغه به غیرت کیږي او دا نه خر او سپې جوړيږي او د انسانیت نه رالويږي نو دا ته کار نه کوي
په دې خبره پوهیږي. والفتنه اشد من القتل، او غلبه د جاهلیت، غلبه د شرک دا خو ډیره قبیحه ده، ډیره بده ده. اشد دا ډیره بده ده، دا ډیره قبیحه ده، او دا ډیره پلیته او ډیره ناکاره ده. من القتل د وجلنا. ولا تقاتلوهم او مې وجنه عند المسجد الحرام، د مسجد الحرام په خوا کې، حتی یقاتلوکم فی، تر دې چې تاسو پکې مړ کی، چې تاسو سره جنگ نه کړئ نو مسجد الحرام کې جنگ مه کوئ. بس دې باندې خو ډېر زیات تفصیلات دي، خو دا خلاصه دا ده چې اخرنه تقریر چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام کړو نو دی ویلو کنه چې فی شهرکم هذا فی بلدکم هذا، دا الله تعالی دا خار او دا کله دا حرام کړی. او خطبه مکه معظمه د فتح په موقع باندې نبی علیہ السلام خطبه ویلا چې دا مکه حرام ده، الله تعالی حرام کړی. و انما احلت لی ساعه، ما لپاره خلق ساعت د پاره جایز و، ورته نور خدا حرام ده، بل چا د زمانه علاوه پکې هم د ما لپاره پکې د دینه پس بیا جنگ حرام، هر چا لپاره پکې جنگ حرام. نو په مسجد حرام کې او په اشهر حرم کې جنگ کول ابتداء بند. البته که تاسو سره چې به جنگ کوو نو بیا کوه، هغه رښتو خبره ده. فإن قاتلوكم، که تاسو پکې جنگې، تاسو سره جنگې دي، ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم، که تاسو سره په مسجد حرام کې جنگ شروع کړي، فقتلوهم به وجنه، كذلك جزاء الكافرين، امداد بدل د کافرانو. فإن انتهوا، کدی د جنگ نه بند شو، فإن الله غفور رحيم، الله تعالی بخون کې مهربان دی. وقاتلوهم، او جنگي غیر د کافرانو خلاف، حتى لا تكون فتنه، د پاره چې فتنه ختم شي، د دې د پاره چې چل شي چې فتنه ختم شي. نو د فتنه د دې د پاره جنگ کوي چې فتنه شروع شي، نو فتنه خشه لکه خراب شي. نو ته د دې د پاره جنگ کوي چې فتنه ختم شي. د اقتدار او د غلبه دا فتنه ده، بس دا فتنه ده. په دې مغرب کې چې وسیږي نو په دې خلکو به سړي زړه وسوځي بالکل، چې په ښکاره باندې خسره او سپینم دي او خماړه او پټم دي او خو سره په جیب کې پیسې هم ډېرې دي، خو چې ورته ګورې نو رحم به دې پرې راشي چې د دې هغه انسانیت خو یې تباه او برباد کړو. انسانیت یې ولې تباه، انسانیت نه بالکل راپرېږدي، انسانیت نه راپرېږدي. بعضې څیزونه د هغې ډېرې خوبۍ پکې شته، بعضې لکه د قانون پابندي شوه یا بعضې څیزونه چې دي نو هغه بعضې خوبۍ د هغې په خپل ځای دي، خو څه شي ته چې انسانیت ویلی کېږي، څه شي ته چې حیا ویلی کېږي، نو هغه شی هلته پېژندی کېږي، نه هغه شی هلته نه پېژندی. اذا فاتك الحياء فافعل ما شئت، چې حیا د پکې نه ونه چې څه دې خوښه بیا به تاسو کرا منې کوي. پولیس په پاره ځای کې منې کولو والا نه دا. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم، او جنگيږي ورسره حتى لا تكون فتنه، چې فتنه پاتې نشي، یعنې د شرک غلبه پاتې نشي. دا معنی نه ده چې یو کافر په دنیا کې نو ته به جنګېږي، په زرګونو کافران دي خوسیږي، غالب بنئ، غلبه به د فتنې، غلبه به د شرک نه، غلبه به د اسلام. کافران دی وسیږي، خو اقتدار او اختیار بر دی نه، د اقتدار او د اختیار د پاره جنگېږي. دی وای دا خو د اقتدار د پاره جنگ دی. ما کوم جنگ د اقتدار د پاره نه دی، څه د پاره جنگ؟ د اسلام د اقتدار د پاره، د اسلام د غلبې د پاره. نو چې اسلام غالب شي نو څنګه وي؟ جبرئیل علیه السلام په تخ کینی، هغه ستا پر اسخا دنیا څخه کې راځي دلته، هغه تخوال د ډیره پاکه دنیا ملاو ده. خو د دې دنیا یو انسان به یې کنه، هغه به حکومت کوي کنه، او حاکمیت به د الله تعالی، حاکمیت او خبره به هغه حکمران چې دا سر به الله تعالی ته ټټي، هم د الله تعالی د حاکمیت پابند دي. حتی لا تکون فتنه، چې فتنه ختم شوي نه، نو هغه پورې به جنګېږي. نو پته ولګوي چې فتنه په دعاګانو ختمېدی، خو بیا به ویلې وی کنه چې ودعوهم، او ودعوهم دعاء عریضا فی المسجد، اوږدې دعاګانې په جوماتونو کې وکړئ چې لا تکون فتنه، چې فتنې څه شي. او وصلوا تهجدا، منځونه کوي، او وصلوا متضرعين خاجزين، خاشعين او خاجزين، بس په عجزې باندې منځونه شروع کوي، بد نفلونه شروع کوي چې حتی لا تکون فتنه، چې فتنه د شرک او د کفر غلبه ختم نشي. پکې ویل دي زکاتونه ورکې، درسونه شروع کوي، تقریرونه شروع کوي چې حتی لا تکون فتنه. داسې یو آیت براته پکې وښیه. وعلموهم، تعلیمونه شروع کوي، ودرسوهم، درسونه شروع کوي، وبلغوهم، بیانونه شروع کوي، تبلیغونه شروع کوي، حتی لا تکون فتنه، منځونه شروع کوي، نفلونه شروع کوي، حتی لا تکون فتنه. نه، وقاتلوهم، د فتنې د ختمېدو لار جنگ دی، او جنگ په سوال نه کېږي چې مامانګ غلی، په دې نه کېږي.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنه ويكون الدين لله. او ټول دین به د الله شي. نو دین بستا شي، دین به د الله شي، دین به پتا کې راشي او دین به په ټوله دنیا کې راشي. کله چې کله جهاد وکي، چې کله قتال او غزا وکي. ويكون الدين لله، دین به پتا کې مراشي او دین به په بل کې مراشي او دین به په ټوله دنیا کې راشي. کله به راشي دین به کله د الله تعالی. ويكون الدين د ټوله دنیا نظام به کوم وي لله، بد الله تعالی حاکمیت به قائميږي. نو پته ولګي چې ته جهاد نه منې، ته د الله تعالی حاکمیت نه منې. څوک د الله تعالی حاکمیت مني ناغه به جهاد مني. دا بل خبره ده چې د جهاد خو بس اصولي سبه طریقې اپ خپل ځای خبره دي، خو ته د جهاد خبره مکه. فإن انتهوا كلا خلق من شو د شرک د غلبینا فلا عدوان الا على الظالمين. نشته زیاته مگر په ظالمانو باندې. مثلا یو فوج دی او تاسو سرندر شو، د انډیا فوج دی او تاسو سرندر شو، حاجی د امریکای فوج دی او تاسو سرندر شو، دا به څنګه سرندر کیږي؟ په مسواکو پس نه نه میدان ته وځي کنه. نو بیا په هغه کې دا طریقه ده چې یو عام فوجیان دی او عام خلک دی، نو ته معافي وکړه. خو یو پکې داسې دي چې هغه بالکل دغه دماغ دی، نو هغه ته معافي نشته. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم د فتح مکه په موقع باندې د ولسو کسان نمونه اغستې ویلې ته ما ارچا ته معافي ده، خو دې ته نشته. پای کې بیا څلور کسان ملک دا ابن خطل وغیرہ او دا یو پکې خزم واغې د نبی علیہ السلام په باره کې شیرونه هغه پکې ملک وی کدی د بیت الله دا پردې نیولې کنه په دغه پردو کې ملک. اکرمه پکې و تختې دو بیا رسول مسلمان شو رضی الله تعالی عنہ. دا ابو جهل نورم پکې کسان. نو دا پکې دارنګ په غزوه بدر کې نبی علیہ السلام چې کوم اویا کسان نیولې، نو پای کې دوه کسان ملک کړل، عقبه بن ابي معيط او نضر بن حارث. دا دوه کسان په کې سکړو دې پکې ملک. نو بس دا کوم رسول سر خلق دي، نو دې ته ضروري نه ده. فلا عدوان الا على الظالمين. عام معافيوکا، خو خاص کسان وینا نه دا پکې نه دي. دا ونیس دا راوړه دا پانسی کړه، دا هغه دماغ دی. نو چې دماغ دې ته قبضه کړ کنه مله شو خو کې بیا سنشته دي. نو دا مطلب فلا عدوان الا الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. دا په ممکنه ده چې دا د ذوالقعده سن 7 هجری خبره او ممکنه ده چې په دې زمانہ کې په دې منځ کې بل خبره چې یاره جی مون خدا جهادونه کوو ځای په ځای، خو کشرته کې خلک د دې مسجد د دې اشهر حرم خیال نه ساتي. لکه دا څلور میاشتې محترم دي، یو رجب دی او بل ذوالقعده او ذوالحجه او محرم دی. نو دا محترم میاشتې دي. په دې محترم میاشتو کې کچرته کې اوس موږ لمخه لا چرته کې موقع راشي او حالات برابر شنو جنگ وکاو کنه وکاو. نو دا غیر لپاره خبره ده چې که دشمن پتا باندې قبضه حمله کوي نو بیا خو جواب ورکوا، او که دشمن پتا باندې حمله نه کوي نو ته از خود د جنگ ابتدا مکوا. په دې څلور میاشتو څنګه چې په مسجد حرام کې به د جنگ ابتدا ته نه کوي، کچرته غیبه کې ابتدا وکړه نو بیا فإن قاتلوکم فاقتلوهم. او په دې څلور میاشتو کې ته د جنگ ابتدا مکوا. دا څلور میاشتې اوس محترم دي. هغه ترستو په نهم کال باندې چې کوم آیاتونه راغلي دي نو پای کې دا دي کنه ان عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله او منها 4 حرم. څلور پکې محترم نو دې احترام اوس باقی پاتې. لیکن دا احترام بدل والا دی که دشمن دا خو آسان خبره چې دشمن ته دا پته ولګي چې دا مسلمان څه دی، دا په دې څلور میاشتو کې جنگ نه کوي، نو هغه به ورته وایي چې ورګه نو بس نو ته به وایې چې یاره زه خو جنګ نه کوم، زه ښه سړی یم، زه منځونه کوم. هغه به وایي صحیح ده ته منځونه کوه او موږ به درنه ملکونه قبضه کوو. نو بس بیا خو آسانه خبره ده، په یو کال کې به درنه ټول هر څه قبضه کوو. بیا به پکې نورو جګړو ته هم حاجت نه وي، خو چې تشې بیاشتې راوړي هم به دې پرې وتړي. اړو وسلې ته به پکې حاجت نه وي، ځکه چې ته به ګزار نه کوې، جواب به نه ورکوې. نه چې هغه در باندې راځي نو بیا به خو ته جواب ورکوې. الشهر الحرام بالشهر الحرام، عزت د محترم میاشتو په مقابله د عزت د محترم میاشتو کې ده. والحرمات قصاص، او ټول محترم شیزونه بدلی والدي. زما عزت دا قابل احترام ده، ستا عزت هم قابل احترام ده، خو ستا عزت ال قابل احترام ده چې ستا نه زما عزت محفوظ وي. چې ستا نه زما عزت محفوظ نه، نو بیا زما د پاره ستا عزت هم قابل احترام ده. که ته زما د عزت احترام نه کوې نو بیا به ستا دا غیم نه کوم. نو دا والحرمات قصاص، هر شی چې هغه محترم دی نو هغه بدلی والا دی. ته به د بل د عزت احترام او د وینې قدر کوې، به ستا د دې نه کوي، نو بیا خو کار نه کوي. فمن اعتدى علیکم، چا چې په تاسو زیاتی وکړو فاعتدوا علیه، نو تاسو هم له جواب ورکړئ بمثل ما اعتدى علیکم، هغه مره چې څومره په تاسو زیاتی کړی دی. تاسو پرې زیاتی وکړئ یعنې جواب له ورکړئ. تاسو هغې ته خو به زیاتی نه وایي، دا خو مشاکله ده.
واتقوا الله او دا الله نو یریږي وعلموا پوښي ان الله مع المتقین چې الله تعالی د متقیانو مرګره دی. نو متقیان څوک دي؟ مجاهدین او غازیان. دلته د متقیان د چا په سیاق او سباق کې رااله؟ متقیان ته وایي چې په جهاد کې د الله تعالی د حدودو پابندي کوي او چې بس صرف جنگي او سترګې سری او بس چاړه وسره او ټوپک وسره او دې ته نه ګوري خو بس ګړه او ډاده ولا لواو پرې باسنو دا د کوم متقی شو؟ دا کوم شی شو؟ نه د اصول پابندي چې نه کوي نو دې ته څه نه وایي. دا متقی دا تقوا دار چې په جنگ کې به هم د اصول او خیال ساتي. تقوا یوازې په جماعت کې نه ده. یعنی اسلام ته ګوره څومره لوی د کمال دین دی که نه، چې د خلکو دا خیال چې تقوا دې ته وایي چې ته په ګوټونو کې، تقوا دې ته وایي چې په جومات کې، تقوا دې ته وایي چې ته په غر کې او په غار کې. او اسلام وایي نه، تقوا یې راویغېسته د جوماتونو نه یې کورونو ته هم بوتله، د کورونو نه یې بازارونو ته هم بوتله، پوهېږې تقوا یې د کوڅو ته هم بوتله، د سړکونو او د روډونو ته هم راویسته، او تقوا یې د جنګ د میدانونو ته هم راویسته، او تقوا یې د دې عدالتونو ته هم راویسته، او تقوا یې د فوج بیرکونو ته هم راویسته، او تقوا یې د ملک پارلیمنت او عدالت او پریزیډنټ هاوس او پرایم منسټر هاوس ته هم راویسته. بد تقوا دا تقوا خلکو په ګوټ ورمنډلې وه، دا یې راویسته دې دنیا ته. متقي یوازې په ګوټ کې ناستي، نه تقوا دغه ته. وَاعْلَمُوا پوښئ ان الله مع المتقین، چې الله تعالی د متقیانو ملګری دی. وانفقوا فی سبیل الله، خنه ځینې خلک خو به غذا کوي خو هغې له به دا کالتوس پسې باندې علي نو چنده به وله ورکې، پوهېږې په خبره باندې. نو دا به ته انفاق به هم کې، عام مسلمانان به په دې کې باقاعده حصه اخلي، که غذا له نه شي تللی نو چنده خو ورکولی شي. وانفقوا فی سبیل الله، او خرج کوئ مالونه د الله د دین د غلبې دپاره. دلته فی سبیل الله نه مطلب څه دی؟ چې الوګان پې پخوئ؟ څه؟ نه غذا د قتال لپاره، جنګ لپاره سامانونه هلئ، کالتوس هلئ، پوهېږې په خبره باندې. اټم بم جوړی، هایډروجن بم جوړی، که څه جوړی، بمونه جوړی، جازونه جوړی، ټینکونه جوړی، پوهېږې بختربند ګاډي دب دب. او که دې کې د حکومت سره پیسې نه وي نو ته به وله ورکوې، په تا لازمه ده چې ورکوې. ولې هغه غیر مسلم یې ورکوي ته به نه ورکوې؟ یهودیان د خپل هر یهودي د خپل آمدنۍ یو خاص حصه ریاست له ورکوي. دا تاسو ته پته په دنیا کې چې کوم ځای یهودي دی، خدای دې کړي چې په جاپان کې دی او که په اسټرالیا کې دی او که په نیوزیلینډ کې دی او که په بل ځای کې، خو هغه به د خپل آمدنۍ یو مختصه حصه چې دی د اسرائیل ریاست له رالیږي، دلته رالیږي باقاعده. دا چې دا کومې کمپنۍ دي د بعضو یهودیانو لکه دا پیپسي میپسي وغیره، دا کے ایف سی وغیره شو، دا میکډونالډ شو، دا قسمه څیزونه دا خو تقریبا ټولې د دوی دي. د دې ځای د مسلمانان د دې پیپسي میپسي ډېره زیاته پروا نه ساتي، دا سکي. او په مغرب کې خو ما کتلي دي چې هلته مسلمان ته د یو نوجوان مسلمان ماشوم باندې ته پیپسي وڅښه زه تاله انعام درکوم، او له ګوتې هم نه وروړي. زه دا یهودیان هلته په کور کې لسټ لګولی، په کورونو کې باقاعده لسټونه لګولي چې کومې د یهودیانو کمپنۍ دي د هغې نه خریداري نه کوي، هغې نه څه نه هلي. پوهېږم په خبره باندې. او خلکو خو پکې یو وجه مو ته بیان کړی وي، دا پیپسي ته چې پیپسي ولې وایي، دی کې څه دی؟ PEPSI، وایي pay each penny to save Israel، وایي چې یو پیسه دمړی سره دی که نه دا موله ورکړه. وایي د دې خو نوم دی، دا خو د اسرائیلو د تحفظ دپاره دی. تاسو ته ګورئ دی باقاعده په دې تیرو جنګونو کې چې د حزب الله سره جنګونو نو په دې باندې باقاعده دې کمپنو هغې له چندې لېږلي دي. تاسو هومره حزب الله له چنده ولېږله؟ دی وایي دا شیعه و. نو ما چې ته سني او دومره بې غیرته یې چې ستا نه یې سترګه، او هغه سنیان چې هلته کوم خلطو والا ناست دي دا خلطې اوړي راوړي او د دومره خوري چې دومره خره نه شي خوړی، نو د هغې نه خو یې سترګه نه سوځي. او چې دغه شیعهګان دي او چې ورسره د یهودیانو سره څوک جنګ کوي نو دا شیعه شو، جوړتم بیا یهودي شه نو چې خبره ختمه شي. که سني دې ته وایي چې دا ورته بې غیرته پروت دی، او شیعه دغې ته وایي چې د هغه ته په سر دړ دی او هغه جرنیلانو استعفاګانې ته وغوښتې وي. ته د څه شي جرنیل د اسرائیلو دغه جرنیل دی په 2007 کې استعفا واغوسته، وایي ته د څه شي جرنیل؟ 10-12 زره حزب الله ملیشه ده او ته یې یخ کړې او په دنیا کې وشرمولی، وایي ته د څه شي جرنیل؟ ته لا ځان ته اټمي قوت وي. نو دغه شیعه د لاسه نو د شیعه صفت پوهېږې په خبره نه دا خو شیعه دی. نو ما ته خو سني نو ته د هغه نه غټ غیرت وکړه، نو ستا غیرت خو مې لیدلی دی. ستا غیرت دغه دی چې ورته پروت دی، او دغه شیعه غیرت دغه دی چې هغه دغه دی جنګ کوي. نو که په تا کې د هغه نه زیات غیرت وی نو ما به لیدلی وی چې ته سم نه رې د هغه نه، خو ته خو بې غیرت یې، د هغه نه غټ بې غیرت. دا څومره عرب ملکونه دي او دومره بې غیرته بې غیرتي کوي چې دومره دولت ورسره دی چې
په کروڑونو په اربونو دا په فضولیاتو باندې الوزي او هغه حزب الله او حماس ولا غریبانان له پکانو په لیندو باندې يهوديان ولي وای شرمېدل چې ستا سره صرف د فضولیاتو د پاره دا کومه پیسې ده د فضولیاتو د پیسې په دې پوېږي چې کله مې ټوپک ورکوي بچدا ولا تا ور کړی نو دا خو بیا په دې پوېږي زما خو بیا خیر نشته نو دومره څوک مسلمان دومره بې غیرت او دومره لوېدلی نو دا نشي کولی او چې هغه سره جنګ کوي نو دا شیعه دی نو ته خو سني کنه نو ته وکړه کنه حاجی دا مطلب شو وانفقوا فی سبیل الله او خرج کوي دا الله د دین د غلبې د پاره په جهاد او په غزا کې چندې ور کوي ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه او ما چوي ځانونه په خپل لاسونو باندې تباہ تا ولا تلقوا بأيديكم دا معنی ټیک ده یعنی ولا تلقوا ايديكم او ولا تلقوا انفسكم بأيديكم ځانونه په خپل لاسونو تباہ تا ما چوي پوهیږي په خبره ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ د قسطنطنیه په غزا کې غلطه د ترکو سره دا قسطنطنیه خو بیا وروسته فتح شو د سلطان محمد فاتح په زمانه کې په شپږمه صدۍ هجری کې فتح شو نو هغه اول نه دا جهادونه روان نو الته یو مسلمان او هغه د دشمن په دې فوجونو کې ورننه وته چې ورننه وته نو فاکه کسان وی القا بيده الى التهلكه ځان په زور تباک نو ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ وی د آیاتونو غلط معنی مکوي د ځان تبا نه کده خو جهاد لورغه ځان تبا کول جهاد پرې خودل دي وی مونږه جهادونه پرې خو دیو او مونږه پټو ته او باغونو ته توجه کړو نو الله تعالی د آیات راولېږي چې وانفقوا فی سبیل الله خرچي کوي او ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه ځان په زور متبا کوي غزا م پرې ده کني تبا بشه دغه غزا وکړو څنګه تبا شو د آیاتونو غلط معنی کې او نن سبا خلق د آیاتونو څومره غلط معنی کې وانفقوا فی سبیل الله او خرج کوي د الله د رضا د پاره په جهاد کې ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه التهلكه کشاف سوی د ایوب انصاری قول نقل کړی وی التهلكه تبعی ستوي چې ځان تبعی تما چوي وی تبعی الاقامه فی الاهل والمال چې سړی د کور کې ناشي او بس دا کاروبارونه روان او وترک الجهاد او جهاد نه کوي نه په خپل جهاد لذي او نه په جهاد کې مال او دولت لګي نو دې ته تبعی وی جهاد کول ته تبعی نه وی واحسنوا وخامل کوي ان الله يحب المحسنين بشك الله تعالی وخي خامل کوونکی واتم الحج والعمره لله وسيو بل کار د ابواب البرنا حد چې مال در سره ده نو مال چې لګای نو مال په جهاد کې لګاو او په سکم لګاو په حج او په عمره کې مال لګی کنه انفاق کی خبر رااله نو په حج او په عمره کې مال لګي نو حج او عمره کوا حج خود سوره آل عمران په آیت باندې فرض دی ولله علی الناس حج البيت من استطاع الیه سبیلا او عمره کول سنت دی عمره کول سری دا سنت د دې آیت مطلب دا دی چې واتم الحج والعمره چې حج دی احرام دی وتړو او حج دی شروع کو نو اوس به سر تر سه او چې عمره دی شروع کړو نو اوس به سر تر سه دا مطلب دی چې شروع دی نو اوس سر تر سوا واتم الحج والعمره لله او پورا کې حج او عمره د الله د پاره د اجي جوړېدو د پاره نه چې حج د دې د پاره کومه چې شمه چې اجي شمه وایي په خبره ایو سړی حج ته لږ بیا راغی بیا به متخلقو کاکاوي پرې د سړی خلک بلکونه روپې مو لګاو خله به ماتي کې اجي سه بوته لکونه روپې خلک ولګي وایي په خبره یو سړی دې وایي په خبره باندې نو هغه څه چل کوي هغه زما سره چرته په حرم شریف کې ملاو شو پوهیږي په خبره باندې نو هغه چې په کوم مجلس کې ما ویني نو سیده ماته وایي جی صاحب دا مطلب دی چې د ماته جی صاحب وایي خو زه د ارمان نه پوره کوم وایي په خبره ډېر یاره جی صاحب تاسو یاد دي کنه مدینه منوره کې هغه د سنو زنه چې ترا خطه هغه چې چل شو زه ما و ماته یاد دي نو هغه د خیال چې د اوس ماته جی صاحب وایي زه وته نه وایم تا سره پاره ده حس د ارمان دې نه پوره کوم اجي صاحب اتم الحج مانزي سیب تاسو ټول سه لکه تاسو ته مانزي سیب وای په خوا په زمانه کې د حج ډیر ګران وره هغه وخت لار ډیر خراب وي نو حج کول او بعض خلکو په کې فتوی ورکول چې مې کوي نو حج زړه ورتوب نو حاجی سیب به وته کوي چې لکه دا ور ډیر زړه ور دی او په سمندر کې لاړ پیاده لاړ زمون والد سیب مونږ ته بقیشه کول زمون د والد سیب ترو نو هغه دوزله پیاده په حج ته له کومه زمانه به خدای خبر دی
او هغه ځای نه د غلاف یو دومره ټوکړه راوړې وه تقریبا یو ګز نه زیاته 1 میټر نه به زیاته وه د غلافه خبره. نو ما ته یاد دي چې مونږ ماشومان وو د اختر په ورځ به زمونږ مور د خدای پاک وبخښي راوابې غشته مونږ له به په دې مخ پورې پر سترګو پورې هغه ومږله پوهېږم خبره باندې. نو هغه کپړې ته راوړې خدای خبر په 100 روپۍ به یې راوړې به په هغه باندې. نو هغه زمانه کې حج ډېر ګران کار و چې پیاده به سړی روان پیاده به او قافلې به هم چې تلې نو ډاکې به وي او څه به و که په سمندر کې تلې نو بحري قزاقان به نو چې حج نه به لاړ او بیا به راغی نو خلکو به وایي چې اوهو دا حاجي صاحب دی دا ډېر زړور او دا په اسلام ډېر مین او دا د اسلام نه قربان دا مفهوم. او نن سبا حاجي صاحب نو نن سبا خو هر سړی حاجي صاحب دی نو بس ټیک ده ښه ده مونږ داسې نه وایو چې بد کار دی ښه خبره ده خو بس چې صحیح هغه یې که نه نو اوس حاجي صاحب ته پکې کم اجر چې هغه د حاجي هغه اسان کار و ګران کار و په هغه وخت کې و اوس د ګران نه دی اسان دی بس هر سړی دی هر سړی حاجي صاحب نو داسې بده خبره نه ده خو ته د دې لپاره مه کوه لله ته د الله لپاره کوه. فإن احصرتم فما استيسر من الهدي اوس احرام دې تړلی دی او روان او کعبې ته دې څوک نه پرېږدي لکه څنګه چې د حدیبیې کې خسان نه پرېښودل روان حرم شریف ته او احرام دې وتړو نو چې احرام دې تړلی دی د عمرې یا د حج خو په دې لاره کې احصرتم بند شوئ بندېدل څه ته وایي نو یا د دشمن د لاسه بند شوې یا د بیمارۍ د لاسه بند شوې یا لارې خرابې وي طوفان راغلی او سیلاب راغلی او جهازونه نه تله پوه شي په خبره باندې ملکون جنګ و په لاره کې نو په لاره کې نه شو تللی خلک نه شو تللی اوس به ته څه کې نو فما استیسر من الهدي احرام به پرانه دی هدیه به وکړي هدیه به حرم شریف ته ولېږي او دلته به ځان څه کې دلته به ځان حلال کړي. لازم دی په تاسو باندې هغه څه چې ته چې اسانی تا من الهدیه د هدیې نه نو دا هدیه به حرم شریف ته ولېږي د هدیې دپاره څوک پابندي نه لګوي هغه د جاهلیت په هغه زمانه کې هم د حرم هدیه چې دی نو هغه هدیه حرم طرف ته روانه وي نو ته به حرم طرف ته هدیه روانه کړي. البته دا ده چې دا کوشش به کوې چې څو پورې دا هدیه هلته رسېدلې نه ده تر هغه پورې به ته ځان نه حلالوې. ولا تحلقوا رؤوسکم او نه به خروئ خپل سرونه حتی یبلغ الهدي محله تر دې چې ورسېږي دغه هدیه المحله زي محله خپل حلالېدو هغه ځای ته د حلالېدو ځای څه دی د حرم حدود د حرم حدود ثم محلها الى البيت العتيق نو د حرم حدود ته دا ورسېده او تا ته یقین حاصل شو نو د هغې نه پس بیا څه کوه بیا ځان حلال. فمن كان منكم مريضا او به اذى من راسه اوس د دې معنا دا شوه چې په لاره باندې د احرام په حالت کې څه څیزونه بند دي مثلا د احرام په حالت کې څه بند دي مباشرت او داغه متعلقات او د وچ د زناورو ښکار نکونه او یختا غستل او د خوشبو استعمال دا خو د څلورو واړو دپاره بند دي نارینهو دپاره د څلورو نه د دواړو دپاره د نارینهو او د زنانهو د دواړو دپاره دا حرام دي. څه شی مباشرت او تعلقات او د وچ د زناورو ښکار او یخته او نکوان غستل او خوشبو استعمال د سړو دپاره پکې یو بل شی حرام دی چې هغه ګنډلې جامې اغوستل دي دا به هغه لنګونه اغوند یو صادر د پاسه او بل صادر د ځانه تاوی دا مطلب شو. او دارنګې مخ پټول سړی به مخ نه پټوي سړی به مخ سر به نه پټوي مخ به نه پټوي. او د امام ابو حنیفه په نسبانې بیا د ښځې دپاره مخ پټول پکې جایز نه دي پوهېږې په خبره باندې د حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها یو روایت پکې دی په ترمذي کې چې سړي به مخې ته راتلل حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمایي نو موږ به ترې مخونه اړول. نور عام طور باندې په احرام په حالت کې د ښځې دپاره مخ پټول نه دي پکار او په نورو حالاتو کې به مخ پټوي دې نه پته ولګېده چې د احرام نه علاوه په نورو حالاتو کې به چې بهر ګرځي نو مخ به یې پټ به وي پوه شئ. هلته په احرام کې دننه ځینې خلکو دا خیال لري چې حج له لاړه نو څلوېښت ورځې هلته یي څلوېښت واله ورځې داسې مخ کلاو ګرځي نه ته خو څلوېښت واله ورځې په احرام کې نه یې که نه 37-40 ورځې لږ بګي که نه نو دا د احرام حالت دی داسې نه چې مکې ته لاړې نو بس پکې داسې ګرځه وایي نه دا خو وایي چې دلته به مخ نه پټوې نه هغې تا ته ویلي ته په احرام کې نه مخ به نه پټوې ته خو په احرام کې ټول عمر نه یې که هسې احرام دې پرانستی دی او هلته ګرځې او هسې اوسېږي او یا جهاز دې لالیت دی نو تا هلته په مکه کې ګرځې نو بیا به ولې مخ نه پټوې نو دا خبرې پکې یاد اوسه. اوس یو سړی دی یخته کټ کولو تکلیف ورته راغی بیمار شو سر کې څه سپږې وشوې یا پکې څه سپونې مونې راغلی بل څه والا راغلی چې د هغې لرې کول پکار
نو بیا به د هغې په ځای قرباني ورکړي. یا قرباني څه ده؟ فمن کان منکم مریضا، څوک چې په تاسو کې بیماري او به اذى من راسه، یا په ده باندې تکلیف د سر د طرف نه، لکه کعب ابن عجره یو صحابي و په سر کې څه تکلیف و، ففدیة من صیام، نو لازم دی په ده باندې فدیه، نو سر به خری وسو نو فدیه به ورکړي. ففدیة لازم دی په ده باندې فدیه من صیام، چې هغه روزي دي 3 ورځې، او صدقه یا خیرات د شپږو مسکینانو له طعام ورکول، او نسک یا قرباني ده. دی په دې کې مخیر دی، د اختیار دی، د ته آسان دی. ښه خبره خو دا ده چې مالداري نو ډېر زیات، لکه مثلا شپږو مسکینانو له طعام ورکول، نو که دی روجي نیسي که شپږو مسکینانو له طعام ورکوي، او که نه څه قرباني کوي، څه ګډه بیزا لالی، ګډه بیزا، نو دا چې د ته څومره آسان یې هغسې دي وکړي. په دې کې اختیار دی. فاذا امنتم، پس چې کله بیا تاسو په امن شئ، یعنی لارې کولاو شوې، اوسه پورې خو لارې بندې وې، نو ته د احرام نه واپس شوې او هدیه دې هلته حرم ته ولېږله، هغه هلته حلاله شوه او ته راغلې، ټیک شوه. لیکن چې فاذا امنتم، چې اوس لارې په امن دي، نو چې هلته ځې نو څه به کوې؟ نو حجونه 3 قسمه دي، یو حج افراد دی، یو حج تمتع دی، یو حج قران دی. صرف حج کې نو دې ته حج افراد وي، اډو عمره پکې کېنه. په دې میاشتو د حج کې ګورئ، شوال، ذوالقعده، ذوالحجه، دا 3 میاشتې چې دي، په دې 3 میاشتو کې دا اشهر الحج دي. په دې 3 میاشتو کې چې سړی حج او عمره دواړه وکړي، نو دا یا متمتع دی او یا قارن دی. که په یو احرام کې کړي نو دا قارن دی، که په ځان له احرامونه کړي نو دا بیا متمتع دی. د دې جن چې اکثر خلک زی دا متمتعين، خدا سادهګان د دې هم نه خبر، اکثر ګوره چې دې رواني احرام ترلې چرته زی وي حج لازم، نو نیت دې د حج دی، او جی نیت مې د حج دی، نو ته خو بیا متمتع نه شوې، ته خو قارن شوې، او ته چې لاړې هلته بیا د احرام پرانسته، نو تا باندې خو دم لازم شو. نو دې باندې خو یې پوهه وکنه چې نه جی اوس خو زما عمرې لا، او هلته به د حج احرام بیا د خیر سره هلته تړم، نو کم از کم په دې منځ کې به د احرام د کلاولو اجازت خو راته وي، او دا چې د دې نه ځي نو احرام تړي، نو دا په خپل نیت کې د حج احرام تړي وي، حج لازم کړه. ته چې تاسو کې د چرته ځي وي ته لیونه نه ګورې، نه حج نه زما خلک دا احرام د حج د پاره تړلې او کړه، نو د حج د پاره دی وته، نو بیا چې د حج نه کړي نو څنګه به پرانځي؟ نو ته د حج احرام نه دی، دا خو ته متمتع، ته عمره کوه، ته متقارن خو نه، ته د عمرې لپاره تللی اوس. پوه شئ په دې پښتو باندې؟ نو دا بنیادی خبره ده. یو افراد شو، یو تمتع شو. تمتع اصل تمتع په لغت کې د قران او تمتع دواړو ته وایي. فمن تمتع بالعمره الى الحج، چا چې په یو سفر کې د عمرې نه والا د حج پورې دا فایده حاصل کړه، نو که په یو احرام حاصل کړه نو قارن شو، او که په 2 احرامونه حاصل کړه نو څه شو؟ متمتع شو. نو په دې باندې بیا یو هدیه لازمي، دا هدیه او دا دم په دې باندې لازميږي، نو دا دم د شکر دی که دا دم د جنایت دی؟ نو امام ابو حنیفه وی دا دم د شکر دی، چې د باندې الله تعالی دومره احسان وکړو چې په یو سفر کې د حج او عمره دواړه جمع کړو، نو دی به د دې نه خوراک کوي. او کنه دا بعض حضرات نور شوافی وغیرہ وایي چې دا دم د جنایت دی، د بدکارو کو راغله عمره لو، راغله حج لو، وکړه پکې عمره، د بده عمره د پاره بل سفر کړي، نو دا دم د جنایت دی، نو دینه په خپل نه خوري. کدم د شکرې نه په خپل ته خړې شي، کدم د جنایت نه په خپل ته نشي خړې. دا کوم قرباني چې الته حاجیان کوي، نو دا غدم دی. البته د دې ځای قرباني چې د مالدارۍ په وجه بده لازمه و، نو دا بکې کې نه بکې، نو دې کې مسایلو کې اختلاف دی چې آیا دا بکې کې نه بکې. زما خو خپل رائے دا چې په چا باندې لازمه نو کالته کيم ټیک دا او کدلته کيم ټیک دا. خو بعض حضرات دا ویل دي چې نه، بس دغه د حاجی د پاره دا نشته، حاجی د پاره دا بل قرباني بیا نشته، صرف دغه یو دم دلته ورکی او دا بل قرباني په دې نشته. ولې نشته؟ نو کده دا وی چې دا مسافر دی، نو ما یالته خو سالوي خورځي دي 37 ورځې دي، نو څنګه مسافر دی؟ مسافر خو نه دی، سفر خبره خو نه ده. بهرحال د بعض علماء دا رائے ده چې صحابه کرامو ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا حکم نه دی کړی چې تاسو په کلی کې قرباني وکړئ. خو زه دا وایم چې صحابه کرام خو د یوې په ځای 2 او 3 او 5 او 10 لاله ولې، نو دا څه پته لګی تا ته چې دا هغه خو زمونږ په شان یو ساروی نه لاله کړه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په حج کې سوال کړو، سلو خانه او یا خانه په خپل حلال کړو، او دا باقی بیا حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته راشه حلال. نو صحابه کرام او نبی صلی الله علیه وسلم به شمیر علاله او ذبح به کولې. بهر حال زما دا رائے ده چې په هغه دم باندې سړی د دې قربانۍ نه معاف کیږي. نو کوم سړی چې حج لذي نو باقاعده دلته دا غزنه دی وای خلکو ته دلته دی او ته پیسې پری دی خپل بچو ته چې زماره طرف نه قرباني وکي، کدلته قرباني کول غواړي او کنه په حرم کې کوي، نو یو باغ دم ورکی او بل پته نه کیږي دم یو دی ګډیر دی، دمونه په ډیر شي خو ته ډو پته نه
ډېر کارونه کړي دمونه به لازم شوي خو ته پته نه وي نو که نور په نو کم از کم دغه یو د تمتع د قران د ادم خو په دی متمتع دی قارن نه دی متمتع دی دا دم خو په دی نو دغه یو دم به ورکي او دغه نه علاوه که الته قرباني کوي نو یو به بلو او کنه دلته په کور کې کوي نه په کور کې به زما خدا راي ده او کله بل چانه ته پوسو غره ته چې مکه ونه وس کاوه مې کوه فمن تمتع بالعمره الى الحج چا چې فایده واغستا د عمرې نه تر د زمانه د حج پورې عمره مکړه او الى الحج معنا مع الحج فایده واغستا په عمره سره د حج نه یعنی عمره مکړه او حج مکړه په دې درو میاشتو کې دن نه وکړه ګوره کده په رمضان کې تلې په خبر اذان پوي وي په رمضان کې تلې د دې نه حج نه اگر چې اوس خدا طریقه نه ده اوس خدا نا وخت د رمضان نه رسته خو فرض کړي څه وشو چې دې په ویزټ باندې لاړ په ویزټ ویزه لاړ او ویزه زم په حرم شریف ته او رمضان کې لاړ او په رمضان کې عمره وکړه او بیا عمره نه کوله او بیا د اختر ورځ رااله او بیا دغه پورې بل عمره نه وکړي د اختر نه پښې بل عمره و نه کړه او په دې منځ کې بیا څه وکړو حج وکړو نو دا نه متمتع دی او نه قارن دی دی بیا مفرد دی ځکه د چې کوم عمره کړي و ناغه د اشهر حج نه مخکې کړي و د حج د میاشتو نه مخکې کړي و رمضان خو د حج میاشت نه ده په خبره تاسو پوهیږئ کنه فمن تمتع بالعمره الى الحج چا چې فایده واغسته د عمرې نه سره د حج نه فمستيسر من الهدي لازم دی په باندې هغه چې اساني ده د هدیې نه فمن لم يجد سوق چې هدیه نه مومي فصيام 3 ايام حج او عمره په یو سفر کې جمع کړو هدیه به ورکی ګډه بيزه به لاله کی اوس چې دا وسره نشته پیسې نشته وسره یا شته هدیه نشته فصيام 3 ايام في الحج لازم دی په باندې درې ورځې روزي په حج کې وسبعتنا او اذا رجعتم چې کله تاسو واپس شئ کم ځای نه واپس شئ نه خپل کور ته واپس راشئ نو تلک عشره کامله دا لس پوره شوي د سنه چې ستا دا خیال راشي چې دا واو په معنا د او دی کله کله واو په معنا د سره راځي د او چې یا درې ورځې الته په حج کې او یا او ورځې دلته نه دا مطلب نه دی دا واو په خپل معنا د جمع دی ځکه به تلک عشره کامله دا ټول درې وسو شوي دا ریاضي شو دا پکې هغه څه شی شو پکې دا پکې جمع شو ذلك لمن لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام او د ذالک اشاره چاته ده نو تفسیر مدارک او ابن جریر وایي چې ذالک معنا دا چې ذالک دا جمع په مابین د حج او د عمره کې دا جمع په مابین د حج او د عمره کې په د اشهر حج کې لمن دا چا د پاره دا لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام چې د کور د میقات نه دن نه حاضر المسجد الحرام معنا دا چې د میقاتونو نه دن نه چې کوم سړی د میقات نه دن نه اوسېږي میقاتونه خو پیژنې کنه چې د دې جنازې او د هغې ځای نه د احرام نه بغیر ته نشي تېرېدی په دې لاره باندې په سمندر په دې خواوشا په دې عراق کې به چېرته راځي پوهېږې په خبره باندې څه ځایونه د شام والو دپاره دي څه د عراق والو دپاره دي څه د مدینې والو دپاره دي مونږ خلک د دې نه چې بیا د مدینې منورې نه زیات احرام تړي هغه ابیار علي چې ورته وایي د مدینې منورې نه لږ ونې بار ته اوسي خو پخوا بار ته وتلو اوس خو مدینه منوره ماشاءالله ډېره غټه شوې وه پخوا دا ځای د مدینې منورې نه 6 میله اوږد ذوالحلیفه به یې ورته ویله ذوالحلیفه اوس ورته ابیار علي وایي نو هغې کې دا اوس په مدینه منوره کې بالکل په ښار کې را دننه شوې ده نو د هغه ځای نه به احرام تړی نو دا هغه مقامات دي یلملم دی او ذات عرق دی او جحفه ده او دا ذوالحلیفه ده دا علاقې دي چې د کومې علاقې نه ته راځې نو د هغې علاقې نه به د احرام د تړلو لپاره یو ځای دي نو د هغه ځای نه به ته بغیر د احرام نه نه ځې که تا د حج او د عمرې اراده کړي اوس چې په دې میقاتونو کې دننه کوم خلک دي نو د هغې دپاره دا پابندي ده چې دوی به د حج په دې میاشتو کې عمرې نه کوي د حج په دې میاشتو کې به دوی څه نه کوي د حج په میاشته کې عمره کول د هغه چا دپاره دي چې کوم د دې میقات نه د بهر نه راغلی پاکستان نه تللی د هندوستان نه تللی د بل ملک نه تللی د بل ملک نه تللی خو چې کوم په دغه عربو کې دننه په دې میقاتونو کې دننه اوسېږي نو هغې دپاره خو هر وخت موقع ده د عمرې د کولو دپاره هلې په بله موقع کې عمره وکړي نو ذالک معنا دا ده ذالک دا حکم چې دا جمع کول تمتع بالعمرة الى الحج د حج او د عمرې په منځ کې په یو سفر کې جمع کول دا لمن دا غچا د پاره ده لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام چې دا غ بال بچ یعنی دا غ کور هغه وسیدونکو باشندر د مسجد حرام نه باشندر د مسجد حرام یعنی د میقات نه دنه د دې زما د دې علاقې باشنده نه ابن جریر طبری دلته اجماع نقل کړی ده اجماع
وی اجمع جميعهم طول علماء په دې خبره باندې اجماع او اتفاق دی على ان اهل الحرم معنیون به وانه لا متعة لهم، چې د دینه مطلب سوق دی هغه حرم والته نه مراد دی او د حرم والا د پاره متعه نشته، یعنی د حرم والا د پاره تمتع او قران نشته. حرم کې دنه یعنی د میقاتونو نه چې دنه وسیږي، نو په دې معنی د دنیا اجماع د علماو چې دی به د حج په دې میاشتو کې تمتع او قران نه کوي، بس صرف راځي نو حج وکړي او بیا بځي، صرف حج له راځي په دې میاشتو کې، او چې عمره کول غواړي نو عمره بر دین علاوه په باقي میاشتو کې کوي. دا مطلب شو. واتقوا الله ود الله نو یریږي عالمو په دې باندې پوښي ان الله شدید العقاب، چې الله تعالی سخت عذاب والده. الحج اشهر معلومات، زمانه د حج میاشتې معلومې دي، زمانه د حج میاشتې معلومې دي. نو اشهر خو جمع ده او دا خو پوره درې میاشتې نه دي، شوال او ذی القعده ده او لس ورځې د چا دي؟ د ذی الحج دي. نو دا تغلیب شو. کله کله تسنیه د جمع د پاره راځي، تسنیه د څه د پاره راځي؟ د مفرد د پاره کله کله جمع راځي. نو اولئک مبرؤون مما یقولون، اولئک چاته وی دلته حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها یاد، اولئک مبرؤون مما یقولون. نو دا پکې داسې راځي ښه دارنګ وکنا لحکمهم شاهدین، لحکمهم که لحکمهما فیصله چا کول؟ اذ نفشت فيه غنم القوم ففهمناها سليمان وكلا آتيناه وكنا لحكمهم شاهدين. نو هم التجمع ده، نو حکم چا کاو؟ یا داود علیہ السلام کو یا سلیمان علیہ السلام کو، نو حکمهما پکارو کنه. لیکن قرآن سوئی حکمهم، نو دا تسنیه په ځای جمع، دا مفرد په ځای جمع، دا راځي ښه. نو اشهر دا جمع. الحج اشهر معلومات، زمانه د حج میاشتې معلومې دي. د دین مخکې احرام ناجائز دی. د عام اهل علم په نظمانه د شوال د میاشتې نه مخکې د حج احرام تړل ناروا دي، ځکه چې میاشت نه ده. امام ابو حنیفه رحمه الله وی ناروا خو نه دي، ځکه چې احرام دی وتړو نیت دی وکړي، احرام څه دی؟ خو نیت دی، خو البته مکروه دي ځکه چې خلاف سنت دي. اس پیغمبر او اس یو صحابي د حج احرام د حج د میاشتې نه مخکې نه دی تړلی، چې نه دی تړلی نو ته دا ویلی چې خلاف سنت دي، بدعت ته وایا، مکروه ته وایا، لیکن حرام قطعی ته مه وایا. الحج اشهر معلومات، زمانه د حج میاشتې معلومې دي. فمن فرض فيهن الحج، چا چې په ځان باندې فرض کړي په دې میاشتو کې حج، نو حج خو به باندې الله تعالی فرض کړي. نو الله تعالی خو په ټول عمر کې یو ځل فرض کړی دی کنه، نو دا تعین خو ولته کوي کنه چې یاره سکال لاړ شم کو کال لاړ شم، پتا باندې پروس کال نه بل کال فرض شي، خو ته زه سکال ځم، نو چې سکال لاړ شي نو تا په ځان سکال فرض کړ. پوه شوې په دې پښتو فرض خو در باندې وو، خو ادا کوي ته وسه. فمن فرض فيهن الحج، چا چې په ځان باندې فرض کړ په دې میاشتو کې حج نه احرام یې وتاړو، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. فلا رفث نو نه به دا خبره عام خبره چې کوم د اهل بیت سره د کور د خلکو سره کوم خبرې کیږي را کی، فلا رفث نو دا مباشرتونه او دا قصې میسې بنئ. ولا فسوق او نه بنا فرمانی، ولا جدال او نه بجګړې فی الحج په دې حج کې. نو خیر رفث خو پکې نشته، دا خدا عبادت سره منافی خبره شو. خدا فسوق او نافرمانی مطلب دا دی چې الته جګړې، الته دروغ، الته غلا، الته ګناه، الته غیبت، الته حرام تم تله او الته غلاګانم کې، حرام تم تله او الته ظلمم کې، حرام تم تله او دروغم وي. نو چې کوم ګناونه په نورو ځایونو کې باندې نه غالته په طریقې اولا باندې، ځکه چې هغه ځای ډېر زیات محترم ځای دی. ولا جدال او جګړه هم پکې نه، د جګړې ول ډېره موقع ځکه چې غاڼه ګوري چې غاڼه ګور لیدلې نه، ډېر خلک د غاڼه عادت نه، خو یو مزاج د سی چې د غاڼه سره نه عادت، نو الته خو بیا غاڼه ګوري، الته هغه امر آرام او هغه امر سهولت، هغه شذونه خو نه. دلته خو په کولاو ځای چې کوم ځای ولګي، دلته خدای تعالی کدلته جمعه دراوړو غړ جانماز دی غړو کې ناشته په الته خو څه نشي کېده، الته خو زینب ملاوي نو ته به چې یاره خو جانماز مې غړولې او شاته رااله صادر مې غړولې او هغه ته چا چولې. په دې جمعهتونو کې ګورې یو سړی د پاره د اذان لزم مقررول دا ناروا دي، دا مکروه دي. یو سړی راشي ولته کې په حرم شریف کې خو بالکل مکروه دي چې یو سړی ځان لزم قبضه کوي. یو خدای چې به ناس منه مظلمه قبضه ده، یو دا چې لاړم پاسې دم، چې پاسې دم نو بس بیا حرام د چا ملکیت خو نه ده.
نو بعد خلک هلته نو بیا دین هم جګړې جوړېږي دا ځای ما نیولی دی نو تا خو 24 غنټې نیولی دی نو ته به دې ورځې نور خلک به څه کوي نو ځای نیول پکې نو دا جګړې مګړې جوړېږي یو ځای ډوډۍ خوري څوک هلکه دال به ته راوړې هلکه دغه به ته راوړې ډوډۍ به ته راوړې هغه نه ما نه شم راوړی زه دې له خو نه یم راوړی ستا د پلار مزدور خو نه یم نو دا په دې جګړه هلته په ځای کې جګړې لټې او دا ټیکهداران چې دا بې ختلي دی خو هلته د 5 کسانو په ځای کې 10 کسه دیره کړي 10 کسه پکې دیره کړي نو کمره تنګ نو هلته کې غټه مسله یو اوده کېږي بل نه پوده کېږي یو خبرې کوي بل نه کوي یو بجلي بندوي بلې کولاوي یو ایر کنډیشن بندوي بلې کولاوي پوهېږي یو د راتلو وخت د بل د تلو وخت د دروازه چغ چغ کوي پوره قصه یي نو جګړې مه کوه هلته فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج وما تفعلوا من خیر نو څه چې کارونه تاسو ښه کوئ دا مطلب نو یعلمه الله تعالی نه خبر دی وتزودوا ځان سره توښه والی فإن خیر الزاد التقوی ځکه غوره توښه تقوا ده نو په تقوا کې دا خبره شامله ده چې بل چاته به محتاجي نه کوي واتقون یا اولی الالباب وما نه ویریږئ د عقل خاوندانو بعضې حضرات داسې وي چې هغې به ځان ته متوکلین وي یاره بس حرم شریف ته به ځو هلکه ډوډۍ موډۍ دپاره به څه سما خرچه بړه خدای به کړي هلته میلاویږي نو هلته به چا باندې بوج کېږي هلته د پردي سټ باندې د سورېدو دپاره ځي چې په پردی اوږه به پروت په مخه نه چا باندې بوج کېږه مه ځان له حج له ځې ثوابونو له ځې نو ځان سره خپله توښه واله وتزودو ځان سره توښه والئ او بیا د توښې سره فورا یو بله توښه چې اصل توښه ګورې تقوا ده هسې نه چې توښه ځان سره ډېر رالې هلته په مخه دا دعوتونه وي ځینې خلک پیسې ډېرې یوسې وي چې پیسې ډېرې وړئ نو په مخه به دلته راځئ او دعوتونه دي او دا نو دعوتونو له تللی وي که څه عبادت له تللی وي حج دعوتونو له تللی وي که عبادت له تللی وي بعضې د خلکو عجیب عجیب دغه دي ما سره پکې یو صاحب میلاو شو اوس هم ژوندی دی پوه شو په خبره ما ته وایي په دې طرف باندې چې کوم دی 120 لیټرونه دي او په هغه طرف باندې 715 دي ما سې د ځانه وایم مګر 715 دي که 714 خو داسې څه تعداد وي هلته سوونه دي هغه ځای کې شپږ شلي دي هغه ځای کې اته شلي نو ما ورته وایي چې تا بل کار شته که لیټرونه شمارې ته لیټرونه شمارلو راغلی خو مشر سړی و نو څه به مې ورته ویل وایي په دې ځای کې دومره دي هلته دومره دي نو بیا چې کور ته راشي یاره وایي داسې صفا لیټرونه وګوره او یاره داسې زبردست او ډوډۍ پکې په دې وه او پیاز پکې په دې وه او چرګ پکې په دې وه لکه په تندر ولګوه دا خبرې ته څه له تلی وې نو هغه د کعبې خبره به ډوکوي نه هغه د حرم شریف هغه احترام او قدر د دې نه به خبر هم نه وي خو بد لیټرونه به شماري او ډوډۍ نرخونه به وي او کیلې پکې داسې وي او کیلې پکې خرڅېده او دونه کیلې وي پکې واتقون یا اولی الالباب والله وی زمانه ویریږئ ای د عقل خاوندانو واخر دعوانا الحمد